अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट नन बमुंगवायु हार्ट ह्यूमन हार्ट द इंसान जड़ो द जड़ बारा की बवायु छ द जड़ प कमजे के दे द दी सकार दे एनाटमी बयु वयु फिजियोलॉजी बयु वयु जनरल प्रॉपर्टी द जड़ ससे दी प हार्ट की सही द दी शेप संग दे त कउ गोरी द दी द शक्ल द कोन पशानी द कोन शेप ते द दी साइज सुमरा दे द कम इंसान चि सुमरा द यव मोटे जोड़ीगी द सुख जोड़ीगी दे त फेस्ट हो नो हिज ओन फेस्ट यानी दाग द ला सुमरी सुमरा चि द सुखी दुमर बैजड़ई द छा चि दुमर द लासी चि दिस बंद की दुमरस्ता जड़ दे एवरेज का ना राउंड अबाउट द छा बदल की दे د دې لوکیشن دا زړه په کم ځای کې واقعي نګوره زمونږ باډۍ کې ډېر شي کیویټیز دي دا کم ځای چې لنګز دي دا مونږ چې ساخ لو دې ته توریسک کیویټی وایي نو زړه په کم ځای کې موجود دی په توریسک کیویټی کې او په توریسک کیویټی کې دا سلایټلی لیفټ طرف ته دی صحیح ده دې ته بلډ سپلای دی زړه ته خو پخپل هم د وینې ضرورت دی خو ټولې باډۍ ته پمپنګ کوي وینه ورکوي خو د ده دا مسل هم ټول ورځ 24/7 کار کوي او دا ستړي کیږي نه دې ته هم د اکسیجن او د نیوټرنټ ضرورت دی نو د اکسیجن او نیوټرن دې ته چې څوک ورکوي هغه کورونری کورونری آرټریو ته صفا وینه ورکوي او ګنده وینه ته څوک واپس وړي کورونری وین ها اوس په مونږه د دې لږ اناټمي ووایو چې دا زړه د پاسه کومه پرده ده د ټول نه ایکسټرنل کومه پرده چې ده د هغې نوم څه دی پیریکارډیم هغه پیریکارډیم په منځ کې فلوئیډ دي اوبه دي پکې یعنې دا یوه پرده ده دا بله په منځ کې اوبه دي هغه اوبه چې دي د هغې د وجې دي کې رګړ نه پیدا کیږي نو چې رګړ نه پیدا کیږي نو دا چې بیټنګ کوي نو فریکشن نه کیږي هیټ نه پروډیوس کیږي او دا والی خرابیږي نه بیا د دې وال آف د هارت دا مسل چې دي ګیر چاپیره د هارت نه مسل دي وال دی دی یو وال زی د وینه والز هغه خو پکې د اوبو د پیپ په شان والونه لګېدلي هغه وال نه ډبلیو سره چې کوم وال دی دیوار ته چې وي هغه د سنه جوړ دی د مسل نه د دې درې قسمه مسل دي بارني مسل ته به موږ وایو ایپیکارډیم مینځني ته مایوکارډیم او د ټولو نه دننه کوم مسل دی انډوکارډیم دا یونیک مسل دی چې دا ستړی کیږي نه دې باره کې MCQs راځي چې دې مسل او نورو کې سفر اخته دا 24/7 یعنی 24 غنټې او دا پتی وو واړه ورځې دا بیټنګ کوي دا سلو کیږي نه ستړی کیږي نه اکثر زنانه وایي زمونږ زړه دې ستړی کو زړه نه ستړی کیږي که زړه ستړی شو نو بیا به ختم شوی مړ بای زړه نه ستړی کیږي دا مسل نه ستړی کیږي دې ته وایي کارډیک مسل او دا کارډیک مسل یونیک پراپرٹی دا چې دا فټی کیږي نه د دې مسل مونږ وی بیا په دې کې چیمبرز کم کم دی هارت چیمبر دی مسل بارا کې یو دا خبره یاد لره چې د دې کم دا سایډ دی ګوره دا سایډ بسنګ معلومه چې د زړه رائټ سایډ کم یو دی او لیفټ سایډ کم یو دی ځکه چې په سیزونو کیمستری کې تا دې طرف ته لیفټ وایلی دی پیریاډیک ټیبل لیفټ کنا او دې ته دی رائټ وایلی کدل تری وی نو خلکو لبه دی الٹا کار کړی غاخ پیدا یو خرابی تابت دا یو وستلی سترګه پیدا خرابې په پین کاغذ کې چې تا رائټولی کتابتي بدل وستلی دا کریکشن ډیر ضروری دی ته چې کله هم چونکی ته ډاکټر جوړیږي ستا مخې ته به مریضي نو ته چې په پیپر څه شیم ډراکای ته کنسیډر کوه چې دا پیشنټ دی لکه اوس ستا مخې ته زیم زه مریضی ما نو زما دا طرف رائټ دی نو په دې کاغذ به دا طرف صحیح رائټ پی دا رائټ دی د زړه رائټ سایډ دا دی دا د مریض لیفټ ته تاته مخامخ مریض په دې شکل کې دی ستا الټا راځي که ته ځان ته سوچ کوې نو ستا به دا یو رائټ راځي خو د مریض خو لیفټ راځي نو چې ته دا دغه شانیت کې چې مریض له الټا پلټا کارونه کې دا رائټ سایډ دی او دا لیفټ سایډ دی نو رائټ سایډ ها اوس مونږ څه ویل مونږ ویل چې د دې هارت چیمبرز کم کم دي نو د دې چیمبرز چې دي ایم سی کیوز مې لته دې والی یادو چې کم لیفټ سایډ دی دا تیک دی د دې دا مسل تیک دی تیک ځکه دی چې دا ټولې باډۍ ته بلډ ورکوي د اورټا په ذریعه نو دې ته ډېر فورس لګولي نو د لیفټ سایډ دا مسل تیکی او د رایټ سایډ دا تیلی اچھا د هارت چیمبر سلور دی دوه پاسنی دی دا دوه پاسنی دی ته آریکل یا ایټریم وای او دوه لاندینی دی ته وینټریکل وای دا یو واړه واړه او دا یو غټ غټی دا واړه واړه چې د دې کار سره دی ریسیوینګ چیمبرز دي دا ټولې باډۍ نه بلډ ریسیو کوي دا طرف صفاوی نه ریسیو کوي د لنګ نه دا لیفټ او رایټ
गंधवी ने रिसीव कई द टोली बाडई न डी ऑक्सीजनेटेड और द द्वाल चीदी दी तो वेंट्रिकल हुई राइट और लेफ्ट द डिस्ट्रीब्यूटिंग चेम्बर दी दा दे फंक्शन द डिस्ट्रीब्यूशन टोली बाडई तो ब्लड डिस्ट्रीब्यूट कई द थेरेपी दे वोट अपजर टोली बाडई तो डिस्ट्रीब्यूट कई सफावी न और दाव गंधवी न लंग्स तक डिस्ट्रीब्यूट कई कम चे राइट वाले दे अच्छा नो सलोर चेम्बर दी द्व आरिकल द्व वेंट्रिकल द रिसीविंग चेम्बर दी द डिस्ट्रीब्यूटिंग चेम्बर दी रिसीविंग लेफ्ट आरिकल द कम जैन रिसीव कई गोरा द लेफ्ट आरिकल ब द कम जैन रिसीव कई द लंग न बा सफावी न रिसीव कई सलोर पल्मोनरी आर्टरी वेन सलोर पल्मोनरी वेन दी तरह गली और राइट वाले द कम जैन रिसीव कई द पासा नहीं द सर द एरिया ना सुपीरियर वेना के हुई औलांदे द खपो द तरफ ना इन्फीरियर वेना के वनो द डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव कई दलते ओबल वेनुम दे मुचो वसवे कोरोनरी वेन अगे द जड़ कम गंदवी ने छिदा गम दी चेंबर तरी रिसीव कई द बिया गंदवी ने चाल और कई दे ओला राइट वेंट्रिकल राइट वेंट्रिकल द गंदवी ने पल्मोनरी आर्टरी पजरिया लंग्स तली गेल त सफा की सफावी ने बिया द दी लेफ्ट साइड आरिकल तराजी द चा पजरिया द पल्मोनरी वेन पजरिया और द सफावी नबिया दी जई तराशी द कमियो चेम्बर द लेफ्ट वेंट्रिकल और द दीना द एओटा पजरिया टोली बाडई त दबिया डिस्ट्रीब्यूट की नु द हार्ट के द ब्लड सर्कुलेशन दे यव वाल्स दे द वीना प हार्ट की द्री किस्म वाली ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड और सेमी लूनर द दी द्वाड़ चेम्बर पमियंस की द राइट साइड चिकम दो चेम्बर्स दी द दी पमियंस की चिदल तक कम वाल ले अगे तो वो ट्राइकस्पिड ट्राइकस्पिड हो तक वो छिद्रे कस्प दीप की द्रे पर दी दीप की द यव चिदे द दी द्वाड़ पमियंस की द बाइकस्पिड वाल ले बाइकस्पिड जक छिद्व कस्प दीप की नो बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड वो शो सेमिलूनर कम जाई दी सेमिलूनर दे ची एवोटा लब्लड टोले बाड़े ले वर की अगा सेमिलूनर दे او کم ځای کې چې دا پلمونری راځي او دلته کم وین دی دا سوری دا پلمونری چې ټولی باډی له پلمونری باډی له نه ورکې پلمونری لنګز له ورکې نو پلمونری آرټری چې کومه ده هلته سیمی لونر دی او ایورټا کې سیمی لونر دی په دوه ځایونو سیمی لونر وال دی د نیمې سپوږمۍ په شان ځکه د سیمی لونر وي اور ټرایکاسپیډ بایکاسپیډ دی ومو پیژندو چې کوم ځای اوس موږ وایو د ریزړه کار سره فنکشن سره نو کار خبره ده دا بلډ ټولی باډی ته ډیسټریبیوټ کی په بلډ کې صحیح په بلډ کې نیوټرنټس تا چې کوم خوراک خوړلې دی ډایجسټیو سیستم نه ابزارب شوی دی چرته تللی دی وینې ته نو هر ټیشو ته خوراک رسی هر ټیشو ته اکسیجن رسی او بیا هلته چې کوم ګنده مادی دی لکه یوریا د امونیا د هغه واپس راوړي او بیا کډنی ته رسی او بهاري ایکسکریټ آؤٹ کوي نو ډیر اهم فنکشن دی د هارت د وایټ الارګن دی کو دا نو ژوند بنئ نو مونږ نن د هارت باره کې وې دا سټرکچر لک کمپلیکیټډ ښکاري خو ته پیپر کې دغه شاندا جوړای دلته به اوټا بهر بوزي او دا به پلمونری آرټری بوزي خو د خپل دغه دپاره د پوهې دپاره مونږ د دې یو ساده طریقه کوو لکه هارت مونږ ساده چیمبرز دي جوړې کړو لیټ سې دا ستا یو هارت دی په دې هارت کې ماته ته وې چې سلور چیمبرز دي دوه اپر او دوه لوور دا اپر واړه واړه دي ته ایټریم وای او دا لوور چې دي دا وینټریکل دي دا غټ دي دا آریکل ریسیوینګ چیمبر دی دا بلډ ریسیو کوي دا چانه ریسیو کوي دا لاندې خپو طرف نه چې کوم بلډ ریسیو کوي هغه ته به څه وایو ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ دا انفیریئر وینا کیوا دا دا سپیریئر وینا کیوا پترو باندې ریسیو کوي دا ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ دے او دلتا یو بل وین دے چې کورونری وین ته وی دا غي پترو د زړه نری ریسیو کوي دا گندوی نه با کم چې ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ دا دا بد چا پترو دا بد ٹرائیکاسپیڈ وال پترو کم زای تراشی دی چیمبر تر دی چیمبر نوم سره رائٹ वेंट्रिकल द राइट वेंट्रिकल ना चूंकि गोरा द ब्लू कलर की माजक जोड़ अकला ची ब्लू कलर की कम ब्लड मुंगो शो को डार्क रेड डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड ही द डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड पर दीन पल्मोनरी आर्टरी पजरिया राइट और लेफ्ट लंग्स तलाड़ी और दागा जेन वापस द ब्लड कम जे तल ती सफाई नो दी और रिसीविंग चेम्बर तबराशी द अवस्था कमी हो दे लेफ्ट एट्रियम द लेफ्ट एट्रियम न बा द बाइकस्पिड वाल पजरिया दे लेफ्ट वेंट्रिकल तराशी और द लेफ्ट वेंट्रिकल न टोली बाड़ाई तर ओटा पजरिया लाड़ी और दागा जेन वापस कम डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड दे और दिल तराजी वापस जड़ा तबराजी डी ऑक्सीजनेटेड नो पदी तरीका दादा दे सर्कुलेशन दे वाल्स पकी मंगू
وی یو وال دلتا او ٹرائیکا سپیڈ بایکا سپیڈ دلتا سیمی لونر وال لگے دلے دے او دلتا سیمی لونر دا دا ایورٹ او دا لیفٹ وینٹریکل پمینس کی دے دا دا پلمونری آرٹری او دا رائٹ وینٹریکل پمینس کی دے او دا دا دی دو چیمبر دا آریکل وینٹریکل او دی آریکل وینٹریکل منس کی دا یو وال لے نو دا دین خڑی رسان شو او بیا برا دین مخ کی مو سرکٹ ام ویو چی دا پلمونری سرکٹ سنگ دے او جنرل باڈی تا سرکولیشن سنگ کی گی نو بیا برا دا نور ام کلیر کی گی خود زر بارا کی بتا اس تا لگا دیر اندازہ لگی دلی چی دا زمون دا ہٹ چی دے دا جوڑ سنگ دے پروت پا کمزے کی دے شیپی سنگ دے دا چا زر سوم رئی او دا دین علاوہ دا دی فنکشن برا تا معلومی چی دا ریسیو کئی گندہ سیزنم او دا ڈسٹریبیوٹ کئیم نیوٹرینٹس او اکسیجن ٹولی باڈی تا ہوپ چی دا بستا سمجھ کی راغلی نیکسٹ لیکچر پوری اجازت راکئی اللہ حافظ